تدبی و سون درمان شی خدایا زمان پهن باندی ترحم وکلی پورا ددی چی هر رمان شی خدایا زمان پهن باندی ترحم وکلی دخور و زر و او دا چار خلقو دندی بی یار مددگار و خلقو دندی بی یار مددگار و خلقو تاینا سن او منان شیخ دایا زمان پهل باندی ترحمان. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. زیم ستا سرور ستا سمرگلی فرحات رضا یو نیخ پر اونی دستا سر مرگلی شوم نیخ پنی اگا ده پیشاور پیپا اسپتال نا چی ده ده یو غد پروگرام را جور شده ده شپیشل ده شپیشل پرسنل ده پارا اینا ده دیسابل خرد پر پارا ده مزدور خرد پر پارا او زب کی خصوصی ده باجوان نر آگه دیم بدا او تقریبا چی کم ده دلتا چاخ پی نی نو پی والا لگی چار چی کجی اګه چې کومه دې او څنګه کول کې دا بوت په ذریعہ یا د پټ سیستم په ذریعہ باندې دا پروګرام سٹارټ نه دي او تیاری چې کومه روانه ده تیاری چې کومه ده روانه ده تیاری د پروګرام کې د پولیس ډیپارټمنټ والا چې کوم ځوانان دي چې کله تاسو وینئ نو زیاته مینه داسې خلکو ته ورکوئ ځکه چې ستاسو نه به ډېر زیات زمونږ عوام هم متاثره کېږي زمونږ کوم پښتانه ورونه چې دي هغه هم د نه متاثره کېږي خصوصا به ګورې تاسو پولیس ډیپارټمنټ والا چې کوم دی ولې مونږ هم خصوصا چې کوم دی په دوا کې یاد ساتو اوس ما پر خاطر زات راکلی دی یو نه خبرونه کولی اجازه ستاسو علیکم.